ای کوک پټیا د دې طالب مغرور په سر دی او د سینې سر ته یې ټومبلی یو خنجر دی. اوږدې څڼې ګڼه ګیره له بریتونه اړوي له مخ ویښته په غبرګ لاسونو د یو ونې لاندې ناست په ملا راکوب کوک پټیا د دې طالب مغرور په سر دی د سینې سر ته یې ټومبلی یو خنجر دی. اوږدې څڼې ګڼه ګیره له بریتونو اړوي له مخ ویښته په غبرګ لاسونو د یو ونې لاندې ناست په ملا راکوب دی او تر څنګ یې خیاطوال ویش کلشنکوب دی. له رزمکه تر کوږکه تر هلمنده درې جاغورې ورسره یو کمربند او له منبره تر مرچل کوي اعلان او پر سنګل خوبونه پرېږده ملا جانه. له منبره تر مرچل کوي اعلان او پر سنګل خوبونه پرېږده ملا جانه. ګرمه وینه یې په رګونو کې ګډېږي د تېر حسن ترانې ورته غږېږي. ښایي دا